انسان څوک دی؟ لیکوال سید اصغر هاشمی، لوستونکی حامد حقمل. انسان د انسان جنت او دوزخ دی. ټولې ستونزې په تقدیر کې لیکل شوې وي، خو دغه ستونزې انسان ته رسوي. هر انسان د بل انسان جنت هم جوړېدای شي، او که د انسان له دایرې ووځي نو بیا همدا انسان د انسان دوزخ جوړیږي. دوزخ یوازې په اور کې د اچولو په معنا نه دی، بلکې ځینې داسې ستونزې هم شته چې انسان په اور نه سوځول کېږي، خو له اوره بدتر وي. که د یو چا حق خوړل کېږي او د ده اولادونه د شپې ډوډۍ ونه لري، نو دوی لپاره دا لوی دوزخ دی. انسان هغه فکرمند او پوه ژوی دی چې د نور حیواناتو په شان خوړل یعنی داړل نه کوي، خو د انسان زیان رسونه له حیواناتو څو مرتبه بدتر وي. حیوان چې وږی شي انسان ته زیان رسوي، خو ځینې انسانان چې څومره مړیږي په هماغه اندازه وږي کیږي. د حیوان سولې مړیږي، خو د ځینو انسانانو مړښت له مرګه وروسته په خاورو وي، او کله چې ترې روح لاړ شي نو بیا انسانانو ته زیان رسولی نشي، نو ځکه ورنه خلک په امان کې شي. او که له مرګ وروسته یې په واک کې د زیان رسولو قوت وي، نو بیا هم انسانانو ته په زیان رسولو دریغ نه کوي. ځینې وخت ډیر انسانان د نورو انسانانو غیبت کوي، په نورو پسې بد رد وایي، د مالدار صفت د پیسو لپاره کوي، د موقف خاوند یادونه د موقف لپاره وي، او همدارنګه په ځینو سلګونو ډوله بېمانا صفتونه کوي. کله مو هم د انسان ستاینه د فکر او پوهې په نظر کې نیولو سره ونه کړه، نو نه مو لیاقت وپېژانده او نه انسان، نه د پوهې په قدر او قیمت پوه شو، او نه مو د پوهانو قدر وکړ. د پوهانو قدر نه کوو او د ناپوهانو په ستاینې مو خولې ستړې شوې. دا هغه انسانان دي چې بیا هم د انسانانو دوزخونه دي، هغه چې د ستاینې لایق دي غندوی، او هغه چې د غندلو لیاقت لري چاپلوسي یې کوو. د اور ټپ تداوی کیږي، خو ځینې انساني د ننني ټپونه جوړښت نه لري. که اور انسان ته زیان رسوي، په حقیقت کې عقل او پوهه نه لري، او دا کار یې غیر ارادي عمل دی. یعنی د اور په زیان رسولو کې اختیار د اور سره نه دی، خو انساني ټپونه هغه دردونه او کړاوونه دي چې په ارادي ډول د اشرف المخلوقات یعنی انسانانو په واسطه سرته رسیږي، او د واک پکې حتمی دی. د جبر او اختیار په فلسفه کې اختیار انسان ته ورکړل شوی دی چې د نور انسانانو سره ښېګڼې کوي، او که ستونزې ورته پیدا کوي، خو له دې اختیاره ډیر انسانان بده ګټه اخلي. ای انسانه، ستا د نوم معنا سپېڅلتیا ده. په تا کې باید ټولې انساني ښېګڼې موجودې وي. ته باید انسان، حیوان او نبات ته خیر ښېګڼه ورسوي. ته خوشحالي یې، مینه یې، کامیابي یې او نور، خو تا د خپل نوم په معنا په نظر کې ونه نیوله. انسانانو ته د ګټې پر ځای زیان رسوي، د خوشحالۍ پر ځای خفګانونه ورکوي، د مینې پر ځای نفرتونه خپروي. څه چې ځان ته خوښوي بل ته یې نه غواړي. انسانانو ته جنت شه چې خوشبويي دې حس کړي، د شیدو، اوبو او شرابو له ویالو دې ګټه واخیستل شي، مرګ نست شي او ژوندون دایمي شي.